نن په دې لیکچر کې مونږه د ټراینګل حواله سره خبره کوو چې آیا ټراینګل وایي څه ته. نو دلته مونږ یو سمپل ډیفینیشن هغه راغسته ده. بیسیک ډیفینیشن د ټراینګل: ا ټراینګل از ا 3-sided figure and having 3 vertices. چې ټراینګل زموږ سره د دریو سایډو والا فیګر دی چې پای کې زموږ سره 3 ورټیسز دي. د ورټیسز ته مونږ سمپلی چې کوم دی ګوټ هم ویلی شو. په دې شیپ کې که تاسو وګورئ زموږ سره سمپلی چې کوم دی 3 ګوټونه دي. فرست A B C نومونه چې کوم دی مونږ ورکړي دي. دې نه علاوه دلته که تاسو وګورئ بل خبره مونږ دا کړې چې 3 سایډ دي. نو په دې کې زموږ سره فرست سایډ، سیکنډ سایډ او تھرډ سایډ نو په اسانۍ سره تاسو ته په دې شیپ کې ښکاري. بل دلته یو پوینټ مونږ لیکلی دی چې ټراینګل زموږ سره 2D شیپ دی. نو 2D شیپ الریډي مونږ په دې باندې خبره کړې ده چې هغه شیپ چې هغه کې زموږ سره 2 ایکسز وي چې یو زموږ سره ایکس وي بل زموږ سره وای، یعنی پای کې 2 ډایمنشن. نو ایکس وای په دې شیپ کې زموږ سره دا شکل ډرا کیږي. بلکې تاسو وګورئ په دې درمیان کې چې کوم دی موږ یو پرپینډیکولر ډرا کړی دی چې کوم بیس ته چې کوم دی هغه پریوزي. نو کوم سایډ ته چې کوم دا پرپینډیکولر هغه ته موږ بیا بیس وایو او دغه لاین چې کوم موږ ډرا کړی دی ته موږ هایټ وایو او ته سمپلی موږ چې کوم دی الټیټیوډ ویلی شو. نو په دې کې موږ 3 سایډز اغوستي چې زه ورته وایم A، بل چې کوم دی زه B او بل ته چې کوم دی زه C وایم. دلته موږ سایډونو ته هم ورکړي یو فرق نه کوي، سمپلی موږ چې کوم دی نومونه ورکړي. دلته یو څو پوینټ موږ بیا چې کوم دی ډسکس کړي دي چې د انګل فرام انساید د ټراینګل از ایکوال ټو 180 ډیګري. په دې کې چې درمیان کې کوم انګل جوړیږي فرست، سیکنډ، تھرډ، دا چې کوم دی دا به زموږ سره د 80 برابري 180. بیا بل دا خبره موږ ایکسپلین کړي ده چې د سم it means that the sum of the anterior angles of a triangle is equal to 180 degree. په دې دننه چې کوم انګلز جوړیږي انټیریور وای دننه سایډ چې کوم دننه سایډ زمونږ فرست انګل، سیکنډ and تھرډ د دې چې دریوانو کله ته سم والی یعنی A plus B plus C چې کله زه والم نو دې نه به زموږ سره راځي 180. دا به د 180 برابري. نو د دې په تروس دې فارمولې په تروس سره مونږ د دې سایډزونه هم معلومولی شو. یعنی د دې نه ظاهره شوه چې د دې کوم انټیریور انګلز دي د هغې سم د 180 برابر دی. بل چې کوم زموږ سره د دې ټراینګل حوالې سره امپورټنټ خبره ده هغه زموږ سره د ایریا اف ا ټراینګل and parameter of a triangle چې کوم د دې سره وابسته دي او تاسو نه په 5 ټیسټونو کې د دې په باره کې تپوس کولی شي. فرست نمبر زموږ سره د ایریا اف ا ټراینګل چې تاسو به د ټراینګل ایریا څنګه فایند کوئ. نو سمپلی موږ لیکلی 1/2 A B کراس H. B زموږ سره بیس موږ ته ریپرزینټ کوي او H زموږ سره هایټ یا چې کوم دی موږ ته الټیټیوډ هم ویلی شو. دا به موږ له راکړي دواړه ایریا تاسو ته به چې دا فایند کوي یا به چې کوم د ایریا درکړي B به هم درکړی تا ته به چې هایټ فایند کا. نو د دې فارمولې په ترو به کله مونږ بیس معلومو، کله به هایټ معلومو، کله به مونږ چې کوم دی ایریا فایند کوو. نو دا ډیره بیسیک فارموله ده، د دې انډرسټینډ کول ډیر زیات ضروری دي. بل پیرامیټر اف ا ټراینګل، پیرامیټر الریډي مونږ ډسکس کړی دی چې کوم د دې سایډونه دي د دې دریوانو سم چې کله ته والي دي ته مونږ پیرامیټر وایو د دې ټراینګل. دلته مونږ اخیستي A B C چې یو زموږ سره A B C د دې دریوانو سایډونو سم چې کله ته والي د دې نه به زموږ سره راځي پیرامیټر یعنی د بانډ دی لینث به زموږ سره راځي. نو دا دوه امپورټنټ فارمولې د دې ټراینګل حوالې سره. اوس راځو چې آیا تعالی په ټراینګل باندې ډیفرنٹ ټایپ کوېسچن MCQs دا به راځي څنګه او دا به تاسو ایزیلی سال کوئ څنګه. نو هر کله چې تاسو دا فارمولې یادې وي د دې انډرسټینډینګ په دې باندې تاسو پوهیږئ نو بیا به د دې په ترو باندې تاسو ډیفرنٹ ټایپ کوېسچنز اسانۍ سره سال کولی شئ. نو راځو په ټراینګل باندې آیا په دې به موږ له کوېسچن څنګه راځي او دا موږ سال کوو څنګه. نو فرست اگزامپل چې کوم دی مونږ هغه ډسکس کړی دی چې فایند د ایریا اف ا ټراینګل اف دی لینث اف اټس بیس از 2.5 میټر and length of its altitude is 1.2 meter. که تاسو د ایگزامپل ته وګورئ نو ایگزامپل کې زموږ سره ډیسیمل راغلی دی. دلته چې کوم دی مونږ له هم ډیسیمل راغلی، دلته هم ډیسیمل. موسٹ امپورټنټ ایگزامپل دی او ډیر ټایپ MCQs ډیر زیات په ډیفرنٹ ټایپ ټیسټونو کې ریپیټ کیږي. نو سولوشن کې مونږ لیکلي فرست اف آل مونږ لیکلي چې لینث اف بیس چې کوم دی هغه زموږ سره 2.5 میټر دی. دغه شان لینث اف الټیټیوډ یعنی هایټ ورته هم تاسو سمپلی ویلی شئ چې 1.2 میټر دی. نو الریډي مونږه فارموله ډسکس کړه چې ایریا اف ا ټراینګل دا زموږ سره برابر ده 1/2 B کراس H. B زموږ سره الریډي زموږ سره بیس دی مونږ ډسکس کو. H چې کوم زموږ سره هایټ یا چې تاسو ویلی شئ الټیټیوډ. نو سمپلی چې کوم ته ما پوټینګ کړی د بیس په ځای ما 2.5 میټر پوټ کړی دی، 1.2 چې کوم ما د H په ځای چې کوم دی هغه لګولی دی. اوس کله تاسو وګورئ د 1.2
2.5 په ځای ما 5/2 لګولې او د 1.2 په ځای چې کوم دی ما 6/5 لګولې. نو دلته تاسو ګورئ 2.5 او 1.2 که تاسو دا سمپلی ملټیپلای کوئ او په 2 باندې ډیوایډ کوئ هم ټیک ده، او که تاسو د دې نه فرست اف آل ډیسیمل ختم کوئ نو به ډیر ایزی شي تاسو ته. نو 2.5 نه موږ ډیسیمل ختم کړی چې 2.5 دی نو ما بره لیکلی ډیسیمل په ځای 1 او ډیسیمل رائټ سایډ ته چې کوم دی 0 دی نو هغې په ځای موږ 5 دی نو موږ هغې سمپلی یو 0 لګولی. نو که تاسو دلته وګورئ دا 25 او 10 چې کوم دی دا په 5 باندې ډیوایډ کیږي. 5 له چې 25 په 5 تقسیم کې 5 راځي او 10 نو دغه شان 2 5/2 دی نه راغی. 1.2 چې کوم دی دا مونږه ډیسیمل هم ختم کړی نو باره 12 راغی، ډیسیمل په ځای 1 او رائټ سایډ ته چې کوم دی وایي انسان هغې په ځای 0 ولګېد. نو 12/10 چې کوم دی دا په 2 باندې ډیوایډ کیږي 6 دونې 12 او 5 10. نو دې نه دا رالو او دغه شان 2.5 نه 5/2 دغه شان موږ په ځای 5/2 لګاو او 6/5. نو دلته کراس ضرب دی 5 او 5 چې کوم دی هغه کینسل کیږي. دغه شان 2 او 6 چې کوم دی دا 2 6 ډیوایډ کوي نو 2 2 او 3 دونه چې دلته 3 پاتې شو، لاندې چې کوم دی 1 باقي ټول ختم شو. نو سمپلی 3 به چې کوم دی 1 سره ضرب شي 3/2 دا زموږ سره انسر رالو. یا به تعالی په انسر کې دا درکړی وي. اوس الریډي تاسو ګورئ کوېسچن کې موږ لا ډیسیمل لا کړی نو ظاهره خبره تاسو به انسر هم په ډیسیمل کې بیا راوباسئ. نو 3 چې کله تاسو په 2 باندې ډیوایډ کړئ نو دې راځي 1.5 میټر سکویر. دا چې کله تاسو تقسیم کړئ دې راځي 1.5 میټر سکویر. دا زموږ ریکوایرډ انسر دی چې کوم یې تعالی په اپشن کې درکړی وي. نو موست امپورټنټ اگزامپل دې نه یو ډیفرنٹ ټایپ اگزامپل د دې په یواس کې راتلی شي، خو سمپلی دغه میتھډ دی فارموله ده په دې کې پوټینګ او د دې انډرسټینډ کول کمپلسری دی. وداوټ دیس فارموله چې کوم دا تاسو بیا نشئ سال کولی. ډیفرنٹ ټایپ اگزامپلز دغه شان مونږ دلته په پیرامیټر باندې الریډي تاسو ته پته ده چې مونږ فارموله ډسکس کړه. فرست اف آل دا چې ا زموږ سره مثال په باندې طالب درکړی 2 سانتي میټر دی، بی زموږ سره 5 سانتي میټر دی او سی چې کوم دی زموږ سره 10 سانتي میټر دی. الریډي تاسو فارموله ویله چې پیرامیټر زموږ سره باونډري لینث دی ټوټل چې کوم دا موږ سم کو. دغه شان ا بی او سی ا بی سی دا چې دروازه ته کله 8 کې د دې زموږ سره دا سمپلی پوټینګ دی او بیا چې کوم ما 8 کړي نو راغلی 17 سانتي میټر. ډیر موست امپورټنٹ فارموله ده ټراینګل حواله سره او دا ډیر بیسیک ټاپک دی. نو دا زموږ سره پیرامیټر رالو چې کوم طالب درکړی وي یا به تو چې فایند کا. نو اوس د دې نه علاوه چې کومه موست امپورټنٹ خبره ده چې ټراینګل زموږ سره موست امپورټنٹ ټاپک دی په جیومټري کې. دغه شان د ټراینګل زموږ سره 3 بیسیک ټایپس دي. دا مونږ په لیکچر کې انشاءالله ډسکس کوو. فرست ټایپ چې کوم دی ټایپس اف ټراینګل پای کې زموږ سره فرست نمبر دی ایکویلیټرل ټراینګل چې دا کم ټراینګل دی. دغه شان سیکنډ نمبر دی آیسولیس ټراینګل چې دا کم ټراینګل دی او تھرډ نمبر باندې زموږ سره راځي سکیلن ټراینګل چې دا کم ټراینګل دی. نو په دې به مونږ انشاءالله تفصیل سره په ډیفرنٹ لیکچرز کې خبره کوو. دا زموږ نن لیکچر په ټراینګل باندې امید ساتو چې دا به تاسو ډېر زیات خوښ شي. نو د خپل ملګرو سره ضرور شیر کړئ ځکه چې ډېر بیسیک ټاپک دی او چې کوم زمونږ د فیسبوک پیج دی نو دا د خپل ملګرو سره شریکوئ. انشاءالله هغوی ته به هم پیدا کیږي او تاسو ته به هم پیدا کیږي. دې نه علاوه که ستاسو ذهن کې کوم ټاپک وي یا غواړئ چې په دې لیکچر جوړ کړی شي نو هغه ماته په واتساپ هم کنټیکټ کولی شي. دې نه علاوه په کمنټ سیکشن کې هم ماته د هغې مطابق ویلی شي. نو کوشش به کوم چې هغه چیز تاسو ته په ښه طریقې سره ډیلیور کړم. نو اجازت غواړم د نوي لیکچر لپاره. د خدای په امان.